بسم الله الرحمن الرحیم. د پولیس راډیو قدرمنو اوریدونکو سلامونه او احترامات. مې منئ خدای دې وکړي چې ټول راته روغ جوړ اوسئ او د صحت جامې مو پر تن وي. قدرمنو اوریدونکو زه نظیف الله هوتک یم او تاسو له پولیس راډیو څخه د ځانګړې مرکې خپرونه اورئ. لکه څنګه چې تاسو د دې خپرونې سره بلدتیا لرئ، دا خپرونه په اونۍ کې یو ځل خپرېږي. د پولیس راډیو خوږو درنو اوریدونکو، د ځانګړې مرکې په دې خپرونه کې موږ سره د خوست ولایت مرستیال والي دلته د دې ولایت د حالاتو، پرمختګونو او ستونزو په اړه ځانګړې مرکې شاهد یو. هیوادوالو زموږ موخه دا ده چې د خوست ولایت د اوسیدونکو لپاره د دوی ولایت د روانو چارو په اړه کره او تازه او نوي معلومات له تاسو سره شریک کړو، دغه رادیو له لارې تاسو ته وړاندې کړو. قدرمنو اوریدونکو، په دې ځانګړې مرکې په خپرونه کې به د امنیتي وضعیت، د اقتصادي پرمختګونو، ښوونې او روزنې او د عامو خلکو لپاره د حکومت پر وړاندې مهمو پلانونو او پروژو په اړه خبرې اترې ترسره کړو. د ځانګړې مرکې خپرونې مینوالو دا مرکه به تاسو ته دا فرصت درکړي چې د خوست ولایت د ستونزو او لاسته راوړنو په اړه د مرستیال والي صاحب لیدلوری او د هغه د نظرونو څخه خبر شئ. قدرمنو اوریدونکو، لکه څنګه چې ما مخکې یادونه وکړله، موږ سره د خوست ولایت مرستیال والي ښاغلی مولوي محبوب شاه قانت صاحب ناسته. مولوي صاحب محترم، په لومړي سر کې خو تاسو ته ښه راغلاست وایم. خدای دې وکړي چې روغ جوړ اوسئ او که څه هم تاسو عملیات هم کړی ده، مریض هم یاستئ، په دغه حالاتو کې او په دغه مریض صورت سره تاسو راغلي یاستئ د ولس د خدمت لپاره. تاسو ته ښه راغلاست وایو. الله پاک دې روغ صحت درکړي. خیر اوسئ. اول تاسو ته ښه راغلاست یو. خوست ولایت ته ستاسو راتګ د خوستوالو هغه څه چې مناسب دي د یو راډیو د کارکنانو سره موږ کما حقه ستاسو راتلل د سترګو په لیمو. حامدا ومصليا وبعد. اول خو د افغانستان زوریدلي کړیدلي ولس ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په دویم قدم کې دا چې د خوست ولایت یو د هغه ولایتونو څخه ده چې د ګاونډیو هیوادونو سره، خاصتا زموږ د ګاونډي هیواد پاکستان سره په سرحد پروت ولایت ده. طبعا د سرحدي ولایاتو مشکلات زیات وي او دا چې تاسو خوست ولایت ته راغلي په دې پار راغلي چې زموږ نه د خوست ولایت مورد څه پوښتنې لرئ، مهرباني وکړئ تاسو ته موږ وخت درکوو انشاءالله پوښتنې وکړئ. جزاک الله، الله دې اجر درکړي. ډېره زیاته مننه مولوي صاحب چې سره سره د دومره مصروفیتونو، کارونو، ستړیا او تکالیفو دې بیا هم موږ ته وخت راکړه. الله پاک دې اجر عظیم درکړي. مولوي صاحب محترم، لکه څنګه چې ما مخکې تاسو یادونه وکړله، البته تاسو د بشپړ نوم یادونه مو وکړه، ولې هیوادوال یا خوست میشتي شاید ډېری په دې خبر نه وي یا همدارنګه د پولیس راډیو اورېدونکي په دې خبر نه وي چې قانت صاحب محترم په اصل کې د کوم ولایت، د کومې ولسوالۍ او د کوم کلي پورې اړه لري. په دغه برخه کې که تاسو اورېدونکو ته په مکمل ډول باندې خپل ځان ور وپېژنئ نو ډېر به خوشحاله شو. جزاکم الله. زما نام مولوي محبوب شاه قانت، د خوست ولایت د مرکز اوسیدونکی یم. کونډۍ او د قوم سره تعلق لرم. جزاک الله، ډېر ښه. را به شو مولوي صاحب، تاسو دغه د مبارزې دور ته همدارنګه چې طبعا د اسلامي امارت له بنسټ نه را په دې خوا تاسو په دغه برخه کې هلې ځلې ترسره کوئ، خدمتونه ترسره کوئ، د اسلامي نظام د حاکمیت لپاره مو تکالیف ګاللي دي او لا هم تکالیف ګالئ. که د خپلو خدماتو په هکله باندې راته ووایي چې تاسو مخکې له فتح نه په کومو مسؤلیتونو کې پاتې شوي یاستئ، څه دندې مو ترسره کړي دي، مخکې د اسلامي دغه امارت د دویم ځل حاکمیت نه مخکې مو په کومو برخو کې تاسو پاتې شوي یاستئ، خدمتونه مو ترسره کړي؟ ما چې کله هجرت وکړلو، زه په اول قدم کې څنګه مهاجر شوم، یوه میاشت پس هلته ولایتي کمیسیون کې د عضو په صفت ما کار وکړلو. تقریبا په دې مابین کې یو دوه میاشتې ما هلته کار وکړلو. بیا د خوست ولایت د مرکز د مسؤل په حیث بیا زه دنده مې اشغال کړله. د هغې نه وروسته بیا یو کال پس مې بیا د صبرۍ ولسوالۍ او بیا د علشیر ولسوالۍ د ولسوالیو مسؤلیتونه ترسره کړل. د هغې نه بیا وروسته 2 کاله د خوست ولایت د معاون په صفت په جهادي دوره کې کار وکړلو، وظیفه مې وکړله. نو تر دې چې فتح راتلله، په دې وخت کې زه بیا د کورنیو چارو وزارت سرپرست وزیر الحاج خلیفه صاحب سراج الدین حقانی حفظه الله تعالی ورعاه د عمومي رابط په حیث پاتې شولم او د فتح هم راغله. تر هغې پورې ما تقریبا 6 میاشتې هغه وظیفه بیا وکړله.
قانون صاحب محترم، لکه څنګه چې تاسو تیر دا ورته مخکې د فتح نه لږ اشاره وکړه د مسؤلیتونو په هکله باندې، الله پاک دې تاسو خدمتونه قبول کړي. څومره د سختۍ او مشکلاتو سره مخ شولئ او همدارنګه اورېدونکو ته د دغه 20 کلن دور ترخه خاطره کومه خاطره په دغه دور کې لري او یا اوس مو هم په ذهن کې پاتې وي کله در یادېږي چې اوس مو هم یعنې د ذهن نه وځي د اورېدونکو سره شریک کړي، ډېر به ښه شي. جهادي دوره خو یقیني ټولې خاطرې دي. خدای تعالی دې د ټولو مجاهدینو هغه کارنامې قربانۍ په خپل دربار کې قبول منظوري وفرمایي. نو په جهادي دوره کې دا هره ثانیه د تکالیفو چې تېرېږي سړی په هغې کې خوشحال وي، په هغې کې مطمئن وي، ځکه په هغې دوره کې موږ سره یو فکر را سره و چې یا به کامیابي وي او یا به شهادت وي. نو طبیعي خبره دا ده چې سړی په دې دواړو کې هلته بیا خوشحال وي. په موږ باندې داسې حالات هم راغلي دي چې په یو شپه زموږ سره تقریبا د صبریو په ولسوالۍ کې چاپه راغلله، 11 ملګري شهیدان شول او موږ په هغې چپه کې بیا بچ شولو. مکمله شپه مو د دښمن سره په هغې چپه کې تېره کړله. نو دا چې سهار وختي خلک د اختر لمانځه ته تلل، د اختر ورځ وه او موږ د خپلو شهیدانو دپاره قبرونه جوړول. دا یقیني وه هغه خاطره وه چې دا بیا د انسان د دماغ نه بلکل یا ووځي نه، د انسان په دماغ کې ناسته وي، ځکه هغه د سنګر ملګري چې سړي نه په داسې حالاتو کې له منځه لاړ شي، شهیدان شي. شهادت خو موږ په دې پوهېږو چې یقینا غټ نعمت ده، خو بیا هغه د ملګرو خلا سړی احساسوي. خامخا طبیعي خبره ده چې سړی به په دې باندې طبیعي خفه کېږي. نو هغه حالات ما په ذهن کې اوس هم پراته دي او یوه داسې خاطره چې یقینا په هغې باندې بیا موږ خوشحال وو چې کله موږ یو ځای د عملیاتو ترتیب جوړ وو. په هغې کې لله الحمد موږ هغه عملیات ډېر بریالي وو. په هغې کې خارجیانو ته ډېره غټه درنده مرګ ژوبله ووختله چې تقریبا د دوی د راپورونو له مخې چې د دوی خپل راپور دا و چې 250 خارجیان په هغې کې قتل شوي وو. الحمدلله هغه بیا د موږ لپاره بیا یوه خوږه خاطره وه، دا هم بیا له یاده نه وځي. همیشه ما په دماغ کې دا راګرځي چې که الله تعالی ته دا قبوله شي موږ لپاره بس همدا هم کفي دي. الله پاک دې د اسلامي امارت د ټولو مجاهدینو هغه چې شهیدان شوي، الله پاک د دوی شهادتونه په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي او هغه مجاهدین چې لا اوس هم غازیان چې ګرځي الله پاک دوی ته لا نوره هم توان او وسه د دې ورکړي چې وکولی شي دغه اسلامي نظام د استحکام لپاره او له ښه خدمت لپاره هلې ځلې ترسره کړي. ډېره زیاته مننه. قانع صاحب محترم، د کار د پیل په هکله باندې که اورېدونکو ته معلومات ورکوي چې د خوست میشتو ولسونو لپاره لومړیتوبونه کوم لومړیتوبونه لري درته او همدارنګه کوم لومړیتوبونه مو ورته ټاکلي دي؟ د کار پیل مو څنګه ده؟ آیا رسمي وخت پورې ده که نه په غیر رسمي وخت کې هم د خوست میشتو ولسونو لپاره خدمت ترسره کوئ؟ په دې اړه خو زه دومره ویلی شم چې له فتحې وروسته زه چې راغلم دلته په اول قدم کې د مشرانو لخوا ماته د قومندانۍ مسؤلیت راوسپارل شو. تر 2 کالو پورې ما قومنداني وکړله. نو په هغې کې هغه اولینی حالات و که نه، ما به سهار لمانځه پسې کار شروع کړلو. دا کار به بیا دا نه و چې هلته موږ د رسمیاتو لحاظ وساتو چې هغه 8 ساعته وظیفه ده موږ باید دا اجرا کړو. زه به سهار وختي په لمانځه پسې متصل هلته کېناستم. د ماخوستن په 1 بجه هم د ولس فیصلې کړي دي او دا خوست میشتې ولسونه په دې باندې آګاه دي. که دا پوښتنه تاسو د ولس نه کړې وه په دې به زه ډېر خوشحال وه چې دا جواب تاسو ته ولس در کړی وه. اوس مو دلته په ولایت کې هم معمول دا ده چې موږ دلته د رسمیاتو ډېر لحاظ نه ده ساتلی. رسمیاتو کارونه چې خلاص شي تر ماښامه پورې زه خپل په ولایت کې دلته وم. نو ډېر داسې حالات راغلي دي چې د ماښام لمانځه نه پس هم د ولس هغه کوم مشکلات وي، ضروریات وي، هغې ته مو رسیدګي کړې ده. الحمدلله دا په دې پار کوو چې دغه خدمت د خپل ځان لپاره عبادت بولو. هغه څوک چې هغه دغه 8 ساعته وظیفه کوي هغې مطلب دا وي چې دا یو د اجیر په صفت یم. موږ الحمدلله دلته ځانونه حاکمان نه بولو، دلته موږ د ولس ځانونه خادمان بولو. موږ به د دوی خدمت کوو که شپه وي او که ورځ وي. قانع صاحب محترم،
لکه څنګه چې موږ ته معلومات او اوریدونکو ته معلومات تاسو په نظامی ډګر کې هم پاتې شوي یاست او بیا مو د خوست ولایت امنیه قمنداني هم ترسره کړې ده په دغه برخه کې. په اوس وخت کې د خوست ولایت امنیتي وضعیت څنګه ارزوي او آیا د امنیت د ټینګښت لپاره کوم اقدامات ترسره شوي نه دي ترسره شوي؟ لله الحمد خوست ولایت د هغه ولایتونو په لړ کې شمارېږي چې په هغه کې یو ډاډمن امنیت د دې هغه زیاته وجه دا ده چې دلته موږ قومي جوړښتونه لرو. دلته ولس د امارت سره یو لاس ده. په دغه ټول د 3 کلونو کې لله الحمد موږ د خوست په سطحه یوه سیاسي پیښه هم نه لرو. دا زموږ لپاره د افتخار خبره ده. او بله دا چې په تېره 2 کلنه دوره کې چې ما په قمندانۍ کې تېره کړې ده هلته امنیت، اوس امنیت الحمدلله یو ډاډمن امنیت ده. موږ د خپلو ولسونو نه هم مطمئن یو او د خپلو نظامیانو ملګرو نه هم مطمئن یو. د نورو اداراتو سره هماهنګي د یو بل ترمنځ څنګه د په خوست ولایت کې مثلا د استخباراتي ځواکونو د امنیه قمندانۍ سره او د اردو سره د نورو سره د دوی ترمنځ روابط څنګه دي او همدارنګه د جرمونو او ناقانونه کړنو د مخنیوي لپاره څه ځانګړي تدابیر نیول شوي نه دي نیول شوي؟ څه جلسات په دې هکله باندې شته نشته دي؟ الحمدلله د خوست ولایت ولایتي ادارې هماهنګي دا یو ځانګړتوب لري. دلته زموږ بعضې ملګري دي چې هغه له نورو ولایتو تبدیل شوي دي خوست ولایت. که لنډ مثال یې زه ووایم زموږ د لواء قمندان صاحب تقریبا څو میاشتې مخته چې را تبدیل شولو نو د خپله خبره کوله چې زه چې راغلم زه دې خبرې ته ډېر فکرمن وم چې دلته به هماهنګي څنګه وي. خو چې کله مې د خوست ولایت دا د هماهنګۍ کړنې ولیدلې نو چې له زړه د تله مې دعا وکړله چې چا د هماهنګۍ رامنځته کړې ده الله تعالی د اجر ورکړي. خوست ولایت ټول کارونه په هماهنګۍ کېږي. د لوا نه ونیسه ولایت قمندانۍ استخبارات په یو اواز په یو غږ الحمدلله موږ هر یو کار چې ده که ډېر کوچنی کار هم وي موږ هغې ته مشوره کوو په مجموعي طور سره په هماهنګۍ هغه کار سرته رسوو. جزاک الله. مرستیال صاحب محترم دغه لومړیتوب به د هغه ته ورکړو روغو جوړو ته چې په دغه سمت کې یا په دغه کې دغه د روغې جوړې ډېرې ترسره شولې. تقریبا که چېرته یادونه وکړو د کډوالو بیرته راستنېدونکو چارو وزارت چارسنبل وزیر البته شهید خلیل الرحمن حقانی تقبله الله د خپل حاکمیت نه راوروسته البته چې دی کله د کډوالو چارو وزیر وټاکل شو د اسلامي امارت د مشرتابه له لورې په دغه برخه کې دی نه یوازې د کډوالو چارو وزیر بلکې هلې ځلې ترسره کړلې د روغې جوړې په دغه سمت کې لویه پکتیا په سمت کې د هېواد په بېلابېلو ولایتونو کې د روغې جوړې ته راودانګلې او د هېوادوالو دغه ستونزې حل کړې. موږ او تاسو د دې شاهدان یو چې په بېلابېلو ولایتونو کې حتی د 90 کالو د 80 کالو 15 کالو 40 کالو روغې جوړې ترسره شولې. نو 910 روغې جوړې ترسره شوي. په دغه ولایت کې څومره کار شوی ده او تاسو څومره همکار یاست د ولسونو سره خصوصا دغه د روغو جوړو په برخه کې؟ لله الحمد د روغې جوړې په مورد کې تاسو ته خو دا در معلومیږي چې لویه پکتیا په مجموع کې دا د جرګو وطن ده. دلته چې څومره کار په جرګو کېږي هغه په حکومتدارۍ هم نه کېږي. موږ د روغې جوړې په مورد دلته ډېر څه کړي دي الحمدلله. خدای تعالی دې قبول کړي. داسې حالات و چې په قمندانۍ کې ما یو څوک راټینګ کړل ګیر مې کړل اجرتي قاتلان و چې یو چا د قتل دپاره ګوته په مشه ناست و. بیا مې هغه د قاتلان هغه منبع را پیدا کړله چې چا پیسې ورکړې وي. بیا مې چې هغه را پیدا کړل د هغې سره مې خبره وکړله چې وروره ته پښتو ګټې او که شریعت دا وویل چې نه مولوي صاحب الحمدلله زه مسلمان یم. نو بیا مې ورته وویل چې دغه قاتل خو د دغه هلکانو پلار و د قتل یې چې کړی و د دې هلکانو خو تا ته مرګ جایز نه ده شریعت اجازه نه درکوي. وایي چې نو څه وکړم؟ مې ته ویم چې راځه چې روغه درته وکړم. وایي چې بس ما واک د ستا ده. الحمدلله په هغې کې مو کار شروع کړو د دواړو جانبینو په خوښه په رضامندۍ مو هغه روغه جوړه وکړه. دا 15 کاله پخوانۍ بدي وه او هغه قاتلان بیا محکمې ته مخکې کړل. هغې خپل بیا قاتلان خو نه وو خو اقدام بالقتل یې کړی هغې خپله سزا ورکړله. نو هغې وخت نه ما سره دا سوچ پیدا شوله چې وله دلته چې ډېر کار کېږي په دې باندې کېږي. نو دا کار مو را شروع کړلو. دلته زموږ په دغه مرکز کې یوه داسې بدي وه چې تقریبا 80 کاله پې تېر شوي وو او په دې کې 14 مړي شوي وو. هغه مو د سپین ږیرو
د قومي مخورو په توسط حل کړل. الحمدلله د دواړو کورنیو په رضامندۍ سره، او حتی داسې حالات وو چې کله په مسجد کې د دوی په مابین کې روغه جوړه وکړله، بیا مو د دې غېږې ګډوړې روغبړ په کولو، نو دغه قوم هم ژړل، د خلکو هم ژړل، د دې خوښۍ د وجې نه. په مجموع کې په خوست ولایت کې په دې برخه کې ډېر کار شوی ده، ډېرې روغې وشولې الحمدلله، او دا کار لا هم روان ده اوس. مرستیال صاحب محترم، د خوست اقتصادي اجتماعي خدماتي وضعیت د ښه کولو لپاره ستاسو مهمې پروژې کومې دي، او که راته دا وایي چې د دې ولایت د کاري فرصتونو د برابرولو لپاره څه ځانګړي پلانونه شته دي نشته دي؟ الحمدلله د افغانستان اسلامي امارت په راتګ سره خو په خوست ولایت کې ډېرې پرمختیایي پروژې سرته ورسېدلې او بعضې لا هم جریان لري. په دې کې زموږ د مرکز سربیره په ولسوالیو کې الحمدلله ډېر کار په مخ روان ده او کیږي. د خوست ولایت مرکز خو تاسو به هم شاید حال خلک وي لیدلې به وي چې کومې پروژې زموږ د ښاروالۍ لخوا روانې دي، او د دې سره په څنګ کې تیر کال زموږ د ښاروالۍ په خوزرداست کې د یو نفس مؤسسې تقریبا 38 پروژې دلته وکړلې، سرته یې ورسولې، او زموږ خپل د اوبو انرژۍ ریاست چې دلته موږ لرو هغې 1414 چک ډیمونه جوړ کړل چې اوس لا هم د دوی کار روان ده. د نن هم د 4 کاریزونو د افتتاح مراسم وو. پرمختیایي پروژې دلته په کار روان ده، انشاءالله په ډېر لنډ وخت کې به ډېر کارونه سرته ورسیږي، او لا هم په پلان کې شته دي. په مجموع کې د خوست ولایت یقینا چې دا څومره کار په د 3.5 کلو کې شوی ده، په 40 کلونو کې هم نه ده شوی الحمدلله. مرستیال صاحب محترم، لکه څنګه چې تاسو ښاروالۍ ته یادونه کړه، آیا د برېښنا او همدارنګه د اوبو رسونې په برخه کې هم پرمختګونه شوي دي؟ بلې، دلته د برېښنا ریاست تقریبا د مرکز په سطحه خو اکثریه سیمې په برېښنا پخل شوي دي، او بعضې ولسوالیو ته هم د هغې سرایت کړی ده. لکه موږ د سوری ولسوالۍ ته کار روان ده، په لنډ وخت کې به انشاءالله هغه هم د پوښښ لاندې راشي د برېښنا. او دلته ګوربز ولسوالۍ موږ لرو، د هغې سره په څنګ کې لکڼ دي، او داسې رقم تڼۍ ولسوالۍ، اسماعیل خیل ولسوالۍ چې هغې ته هم تر زیاتې فیصدۍ کار شوی ده. آینده کې انشاءالله دغه کار اوس په جریان کې ده، په لنډ وخت کې به دوی ته هم دغه د برق هغه مشکلات حل شي. ډیره زیاته مننه. هغه سیمې چې پخوا پکې ډیر جنګ و، حالات پکې خراب و، اوس د څه پراختیایي پروژې پکې عملي شوي نه دي عملي شوي؟ توجه ورته شوې ده که نه ده شوې؟ لرې پرتې سیمې دي، مثلا وخته پکې جنګ ډیر و، حالات ډیر خراب و، اوس څنګه ده؟ د خوست ولایت په سطحه موږ دلته یو څو ولسوالۍ داسې لرلې چې هغه یا مفتوحه وي یا نیمه مفتوحه وي، لکه د صبریو ولسوالي، د نادر شاه کوټ ولسوالي، او د سپیرې ولسوالي، قلندر ولسوالي، د مساخیلو. دا 15 ولسوالۍ داسې ولسوالۍ وي چې بعضې مکملې مفتوحه وي، لکه د قلندر ولسوالي چې دا مفتوحه سیمه وه. الحمدلله د افغانستان اسلامي امارت په راتګ سره موږ په اولویت کې دغه ولسوالۍ دي چې باید د خلکو ته موږ ډېر کار وکړو، ځکه په تیر وخت کې دا د دښمن په سره کرښه کې وي، دوی ته هېڅ پراختیایي پروژې نه دي کړي، د ټولو امتیازاتو نه محروم وو. ولله الحمد اوس وخت کې که تاسو لاړ شئ د سپیرې ولسوالۍ ووینئ، په هغې غره کې دومره کار ورته شوی ده چې یقیني دلته په مرکز کې دومره کار نه ده شوی. همدارنګه د قلندر ولسوالي موږ په ټول خوست کې د قلندر ولسوالۍ هغه تعمیر ورغولو، د بنیاد نه جوړ کړلو، نوی تعمیر د ولسوالۍ مو ورته جوړ کړو. صبریو ولسوالي چې کومه ده په ټولو د خوست په ولایت کې اولنۍ دغه ولسوالي ده چې موږ دوی ته د الحاج خلیفه سراج الدین حقانی حفظه الله تعالی په هغه شفقت او لورینه باندې دوی ته د برق چارې روانې دي، اوس تقریبا 80% شوي دي، د شل به پاتې وي. همداسې رقم ته د مساخیل ولسوالۍ چې موږ دلته د وزارت نه یو هسپتال راغللو چې دا چېرته او چا کومه ولسوالۍ ته، نو د ولایتي ادارې په لزوم دید موږ هغه مساخیل ولسوالۍ ته ورکړلو چې دا حقدار خلک دي. نو هغه ولسوالۍ چې په تیر جهادي دوره کې د امتیازاتو نه محروم پاتې شوي وي، اوس هغې ته
د امارت اسلامي له خوا نه پوره توجه شوې ده الحمدلله. ډېره زیاته مننه. د دې ولایت د زیربنایي پروژو د پلي کولو لپاره له مرکزي حکومت او همدارنګه له بهرنیو مرستندویه یا مرسته کوونکو سره ستاسو همکاري څنګه ده؟ اولا خو موږ د خپلو مشرانو نه ډېر مشکور یو چې دوی خوست ولایت ته توجه کړې ده. خو بیا هم ما مخکې خبرو په جریان کې دا خبره وکړله چې خوست ولایت یو سرحدي ولایت ده. یقینا دلته ضروریات او مشکلات د ولس زیات دي. په مجموع کې موږ یو مشکل چې هغه موږ د سړک مشکل ده په دې باندې مو کار روان کړی ده. الحمدلله وزارت په هماهنګۍ دغه کار شوی ده چې موږ 2 لین سړک دلته تیر کړو. د وزارت هم توجه ده ورته. نو د دوی په هماهنګۍ د دوی په لزومدید د دوی په زیاته توجه الحمدلله په خوست کې ډېرې پروژې پلي شوي. ډیره زیاته مننه. الله دې اجر درکړي. مرستیال صاحب محترم، د خوست ولایت د کرنې، مالدارۍ او سوداګرۍ د ودې لپاره ستاسو پلانونه څه دي او آیا د خصوصي سکتور ملاتړ او پانګونې د جذبولو لپاره کوم تدابیر نیول شوي دي، نه دي نیول شوي، څه پرمختګ شوی ده په دې برخه کې؟ لله الحمد په دې برخه کې د خوست ولایت ولایتي ادارې ډېر کار کړی ده. دلته موږ لګیا یو چې موږ خپلو تجارانو ته ترتیب برابر کو. صنعتي پارک مو ورته ترتیب کړی ده. صنعتي پارک نه کار روان ده او دلته مو تجارو ته هغه ځمکه چې څومره د چا ضرورت و هغه مو ورته توضیح کړې ده او دوی خپلې پانګونې انشاءالله په خوست ولایت کې د پارک په رسیدو سره او دوی کوي او دوی ژمن دي دې خبرې ته لیوال دي ورته چې دوی دلته پانګونه وکړي. همدارنګه د مالدارۍ په برخه کې، د زراعت په برخه کې موږ د زراعت ریاست ډېر کار کړی ده. دلته داسې سیمې چې هغلته ضرورت ده چې نیالګي کېنوي په ډېرو ولسوالیو کې دا کار شوی ده. تقریبا تېر کال په لکونو نیالګي دلته کېنول شوي دي. همداسې رقم ته ډېرې ځمکې چې هغه خړوبې ځمکې دي خلکو ته په اجاره ورکړل شوي دي چې خلک استفاده ترې وکړي او عاید یې امارت ته راشي. نو په دې باندې الحمدلله موږ د زراعت ریاست او په مجموع کې ولایتي ادارې ډېر کار کړی ده. قانع صاحب محترم، خوست میشت ولسونو لپاره ستاسو اوږدمهاله پلانونه څه دي، راتلونکي پلانونه؟ دا چې په مجموع کې ټول افغانستان انقلابونو ځپلی یو هیواد، هر ولایت باسازۍ ته پرمختیایي پروژو ته ضرورت لري. همدارنګه د خوست ولایت د دغه جملې څخه حسابیږي. موږ خپل فکر دا ده چې خوست ولایت ته موږ په اول قدم کې هغه اساسي او بنیادي پروژې راوړو، ورته برابرې کړو چې من جمله د هغې نه دلته موږ یو لوی څو دانې چک ډیمونه نه بلکې ډیمونو ته دا مو فکر ده د وزارت سره مو هم شریک کړي دي چې دلته موږ ته ډیمونه جوړ شي تر څو موږ د خپلې برېښنا څخه برخمن واوسیږو. په دې باندې انشاءالله وزارت موږ سره د یو ډیم هوکړه هم کړې ده چې په دې لنډ وخت کې به په هغې باندې کار پیل کړي که د خدای رضا وي. او د هغې سره بنیادي کارونه چې د زراعت په برخه کې دي، موږ خپل ولس ته هغه ځمکې چې هغه دولتي امارتي ځمکې دي هغه ولس ته ورکړو تر څو ولس د هغې نه مستفید شي، مشکلات یې ورحل شي، ولایت ته د هغې امارت ته د هغې عواید راشي. ان شاء الله مشکلات مونږ ګورو دلته چې هغه مشکلات چې د خوست په سطحه دي مونږ خوست میشتو ته د هغې حل پیدا کړو. من جمله د هغې نه مونږ دغه د خوست ښار چې کوم ده یو څه ظرفیت کم ده د هغه څه نه چې څومره مونږ ولس لرو. په دې باندې هم مونږ اوس اخته یو چې یو اساسي پلان جوړ کو تر څو موږ دغه ساحې چې هغه په شنه ساحه یادیږي په پلان کې داخلي کو، ولس ته په دې کې موږ تجارو ته د کار زمینه برابر کو او خپل ښار ته پراختیا ورکو. ډیره زیاته مننه. مرستیال صاحب محترم، په پای کې د پولیس راډیو له لارې د افغانستان ټول ولس ته او بیا خصوصا خوست میشتو ولسونو ته ستاسو پیغام سره توصیه مو څه د خپلو مجاهدینو د څه وینا لرئ مهرباني؟ د افغانستان ځورېدلي کړېدلي ولس ته مو په ستاسو له لارې دغه پیغام ده چې تاسو هغه ولس یاستئ چې د نظام په راوستلو کې مو نه ستړي کېدونکې هلې ځلې کړي دي. دا چې دا نظام ستاسو په هماهنګۍ خدای تعالی موږ تاسو ته راکړی ده، دا نظام زمونږ او ستاسو ګډ نظام ده. لکه څرنګه مو چې د نظام په راوستلو کې قربانۍ ورکړې دي، داسې باید موږ د نظام په استحکام کې د دې په ساتنو کې هم
قربانۍ ورکړو. هیڅ دښمن پرېږدو د ولس په مابین کې چې هغه رشد وکړي، زمونږ د نظام، زمونږ د امنیت په مابین کې خلل وکړي. او همیشه مو د خپل ولس نه دا غوښتنه ده، احترامانه صمیمانه پیشنهاد مو ده ورته چې خپل مشکلات مو د امارت اسلامي سره شریک کړئ. کله کله داسې وي چې یو قوم د بل قوم په مقابل کې راجګیږي، برخورد کوي. نو موږ د خپل ولسونو نه دا احترامانه هیله ده چې دا نظام ستاسو نظام ده، دا نظام به تاسو ساتئ، دا نظام به تاسو پر مخ بیایئ. نو په دې خاطر خپل ستونزې هم د نظام سره شریک کړئ. د نظام دروازې ستاسو په مخ همیشه پرانیستې دي. دا نظام ستاسو په خدمت کې ده. دا حاکمان چې څومره دي د امیر المؤمنین حفظه الله تعالی ورعاه نه ونیسه تر عسکره پورې، دا ټول ستاسو خادمان دي، حاکمان نه دي. موږ به ستاسو په خدمت کې شپه او ورځ یو، او د دې سره په څنګ کې بیا هم په خپل ولس باندې غږ کوو چې ولسه دا نظام ستاسو نظام ده، د نظام ته احترام ولرئ او د دې نظام شکریا د خدای تعالی نه ادا کړئ. ځکه ډېره ستړیا تاسو په ګللې ده. د دې نظام د وجې نه، د دې نظام په راوستو کې ستاسو بچیان شهیدان شوي دي، ستاسو کورونه وران شوي دي، تاسو جیلونه په دې باندې تیر کړي دي. نو دا مو ستاسو نه احترامانه هیله ده ولسه چې د خپلو امارت مجاهدینو سره څنګ په څنګ ودرېږئ ترڅو دا نظام استحکام پیدا کړي. جزاک الله، ډیره زیاته مننه کوم مرستیال صاحب محترم چې موږ ته مو وخت راکړ او د پولیس راډیو د ځانګړې مرکې خپرونې له لارې مو ولسونو ته د دغه ولایت لاسته راوړنې، فعالیتونه، پرمختګونه او راتلونکي پلانونه شریک کړل. نړۍ مننه کوو، خوشحاله اوسئ. تاسو نه هم ډیره مننه کوو. الله تعالی مو د خدمات قبول او منظور کړه. بیا هم ډیره مننه، تاسو تکلیف ګلله دلته راغلی یې. جزاکم الله خیر. د پولیس راډیو قدرمن اوریدونکو، موږ سره د ځانګړې مرکې په خپرونه کې د خوست ولایت مرستیال والي ښاغلی مولوي محبوب شاه قانت د افغانستان اسلامي امارت، هغه شخصیت چې په تیر شل کلن دور کې او همدارنګه د اسلامي امارت د حاکمیت نه راوروسته تر دا مهاله پر خوست میشتو ولسونو ته په بېلابېلو برخو کې او په د بېلابېلو مسؤلیتونو له لارې نه ستړي کېدونکې هلې ځلې کړي دي. قدرمن اوریدونکو، لکه څنګه چې تاسو د مرستیال والي صاحب خبرې واورېدلې، په خوست ولایت کې ډېر پرمختګونه شوي. تر د تېرې ادارې پر مهال کومې نیمګړتیاوې، کوم خدمتونه البته چې هغوی نه و ترسره کړي او نه یې ترسره کړي دي. البته اسلامي امارت په تیر 3 کلونو کې د هغوی د 10 کالو نه هغه دوی چې دلته وخت تیر کړ ډېر څه کړي د خوست میشتو ولسونو لپاره. او همدارنګه د دې ولایت مرستیال والي او همدارنګه نور مسؤلین، امنیه قومندان او نور مسؤلین په دغه حالو ځلو کې لګیا دي چې خوست میشتو ولسونو ته په بېلابېلو برخو کې خدمتونه ترسره کړي. دغه کړېدلی ولس، دغه ځورېدلی ولس چې په تیر 10 کلن دور کې له څومره کړاوونو سره مخ شو، پرمختګونه ورته نه دي شوي، د پرمختګونو نه وروسته پاتې شول. دوی هلې ځلې دا دي او لومړیتوبونه یې دا دي چې دغه ولسونو لپاره رښتینی خدمت یې ترسره کړی او خدمت ترسره کړي. قدرمن اوریدونکو، د ځانګړې مرکې خپرونه په همدې ځای پای ته رسېږي، تر بیا چې زه نظیف الله هوتک تر یوې بلې نوې خپرونې او تر یو بل نوي میلمه ستاسو په درانه حضور ته حاضرېږم. تاسې په یو بښونکي مهربانه خدای سپارم. الله مو مل شه.